بسم الله الرحمن الرحیم د شارق راډیو تلویزیون رو قدرمن لیدونکو اوردونکو السلام علیکم فضیله چې خوښ او خوشاله اوسئ د نن خبرو خبرونه ده په خبرنګ ته زما ماشال حلیم ورکړی کوم لکه څنګه تاسو پیدا خبرو په خبرونه کې موږ په مهمه مسایلو باس کوو چې نن البته په ځانګړي داسې مسله چې هغه تر هغه پورې اقتصادي اړخ لري په دغه مسله باس کوو تیر ورځ د افغانستان مالی وزارت اعلان وکړ چې څه کال بیا په عوایدو کې زیاتوالی راغلی دی دا چې د عوایدو زیاتوالی به تر کومه حده پورې د ورځ په ژوند اغیز وکړي همدارنګه هغه کاروباریان چې هغوی د عوایدو د مالیې د ورکړې نه لاچاره دي او شکایت کوي چې نشي کولی د دولت مالیې پوره کړي نو په همدغه مسله بس کوو چې څنګه کیدلی شي په دغه اوسنیو امکاناتو کې هغه مالیاتي ادارې چې هغوی مالیې ورکړي هغوی خپلې مالیې ورکړي او په څنګ کې وکړي چې خپل روزګار مخته بوځي کله یو طرف ته د دولت عواید پورته کېږي له بل طرف ته هغه ادارې چې مالیات ورکړي د هغوی کاروبار د مشکلاتو سره مخ دی په عین وخت کې شکایتونه دا دي چې دولت دغه مالیاتو په ښه شکل سره نه راټولوي او ټول په ملي کچه باندې یا ملي برخه کې نه مصرفیږي په ځانګړې توګه ولسي جرګه او مشرانو جرګه هم شکایت لري چې د مخابراتو په شمول ګڼ نورې مالیاتي برخې چې د ولس نه راټولیږي هغه په ښه شکل سره ملي ادارو ته همدارنګه په ملي کچه مالي وزارت ته نه ځي دا چې دغه اندېښنې څومره د ولس په ځای دي او څنګه کیدلی شي دغه مالیاتي برخه په ښه شکل سره مخته لاړ شي چې هم د کاروباریانو کاروبار په ښه شکل سره وان یو تر څنګ هم هغه مالیات په ښه شکل سره کنټرول شي چې په ملي کچه باندې ملي بودیجې ته لاړ شي همدغه مسله به سره موږ سره په اوسني بحث کې درانه مېلمانې د هر یو روح الله لالپوروار مدني فعال او شنونکي همدارنګه حاجي محمد عمر توتاخیل قومي مشر او یو تن کاروباري چې په ښار کې روزګار هم لري موږ سره مېلمان دي نو ورته سره مرستې مې بخیر شته تاسې لالپورا صاحب په مجموع کې د مالیاتي برخې پرمختګ ته څومره خوشبینه سي چې نظام اعلان کې چې هغوی تقریبا په څه کال نه په څلو کې مالیات یا خپل عواید البته پورته کړي دي دا به د ولس په ژوند باندې څه اغېز ولري بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته قدرمن توتاخیل صاحب او تلویزیون محترم اوریدونکو ته مالیاتو کلمه کله چې موږ خپل ژوند کې اجتماعي ژوند کې استعمالوو یو درسته معقوله او په ځای خبره ده او کله چې موږ غواړو چې په ټولنه کې زمونږ ټولنه پیشرفت وکړي پرمختګ وکړي او د سوکالۍ طرف ته روانه شي او موږ د نورو دنیاوالو سره برابر شو دا زموږ لپاره اړینه ده چې باید مالیات او مالیات باید د ولس او د خلکو نه باید راټول شي او د دې رسمي پروسیجر او انداز دا دی چې خلک په خپله خوښه دغه مالیات باید تادیه کړي او دولت د تنظیمونکي ارګان په حیث باندې دغه مالیات ټول راټول او بیا د خلکو د هغه ضرورتونو او مجبوریتونو او مشکلاتو په نظر کې نیولو سره چې خلک لري په هماغه برخه کې بیرته دغه کې دا مصرف کړي په طور د مثال باندې چې مالیات د خلکو نه راټولیږي په مقابل کې باید سړک جوړ شي پل جوړ شي پلچک جوړ شي شفاخانه جوړ شي او د دې په شان باندې نور هغه سهولتونه چې د خلکو لومړي ضرورتونه دي دا باید دغه شي دا تکمیل او تکافو ورباندې وکړي او دا ورباندې دغه شي دا جوړ شي دا ډېره ښه خبره ده خو هر هغه څه چې په دې ځای کې د باس وړ دی او تمرکز وړ خبره ده هغه دا ده چې آیا مالیات او هغه مالیات چې د اوسني عصر د غوښتنو مطابق دي او د اوسني ژوند د اجتماعي ژوند او د اقتصادي ژوند د خلکو د حالاتو مطابق دي آیا دا مالیات هغه سره دغه دي همګون دي کنه دي دغه مالیات به خبرو وکړو موږ په هغه څه چې موږ دغه نه یاد کړي دي د خپلو مشرانو او د رسمي دفاترو مسؤلینو یاد کړي دي موږ تقریبا څونه مالیات لرو چې یو مالیات برعایدات دي او یو ثابت مالیات دي او یو د فروشاتو اساس باندې مالیات دي دا د درې ډوله مالیات موږ په دغه کې رواجي شکل باندې دانانې په شکل باندې چې مخکې نه هم نشي پاتې شوی دی تر اوسه پورې په همدې شکل باندې ادامه لري او دغه مالیات سیستم هم په همدې شکل باندې روان دی خو هر هغه څه چې پکې مشکل دی هغه دا دی چې موږ په هر وخت کې همدومره چې ثابت د مالیات په ارتباط باندې دغه ته کتلي دي دغه د خلکو اقتصاد ته کتلي دي په همدغه نظم د خلکو ژوند ته په ثابت ډول باندې دي کتلي او هغه په دې معنا باندې شي موږ چې کله مالیات ټولو زموږ د مالی وزارت چې موږ ورته ښه وایو خو په خط کې بیا بد دی بد په دې معنا باندې چې دا خبره ده چې مالی وزارت
د هر ولایت لپاره یو کارګټ تن کړي یو معیار ورته تن کړي او دا معیار مطابق پات هغه مالیات راټول کی تخه خبره خو هغه چې مشکله ده هغه دا چې دوی هغه پالیسی ساز برخې چې دوی دغه پالیسی جوړي دوی د خلکو د ژوند سطح مطالعه کړي نه او دغه پالیسی د ژوند د اقتصاد ژوند د خلکو د اقتصادي ژوند د د د دغه سره دروند سره برابر نه ده اندا ما کو سره متناسب ده د خلکو د دغه سره د ژوند سره موږ ویل تک په مجموع کې دولت یاد کو نو کدا چې برنامه د مالیاتو د راټولول لپاره وی نو بیا راشي چې دولت باید په ځیر حکم خپل ځان مسؤل او مکلف وګڼي چې په امنیت برخه کې موږ دغه باید یو کارګر تعین کړي چې د خلکو امنیتي وضع هم راځي بلې دغه شي ښه شي خطر خلاص بل بیا د شهر د پرم د یو کارګر تعین کړي چې هغه هم دغه شي خطه او مهبط طرف تلاشي د خلکو اقتصاد تام توجه وکړه چې د خلکو اقتصاد هم دغه د مهبط طرف تلاشي برعکس نورو طرفونو طرف ته بیخي دیوال ولې دغه یو طرف ته چې مالیات او پیسې ضرورتول دي دې طرف ته نو دوی خلاص لاس لري په هر اندازه مې چې دوی غواړي دوی دا کار کوي او دلته وره شي په دې کې د چا ګټه او د چا تاوان دی معمولا دولت چې په راس کې د خلکو په راس کې قرار لري او د خلکو یو انتخابي استازي دی او دوی ته د خپل غاړې پړې رسېږي د دولت په لاس کې ورکړي دا چې تیز تنظیم کوو زمونږ وخت ته تنظیم کوو بیرته موږ باندې مصرف کا برعکس پر تاثر باندې چې دغه پیسې راټولېږي او د خلکو شخصي ژوند ته دغه کېږي دا رسېږي او هغه مثالونه ژوندي مثالونه موږ په لنډ وختونو کې د جلالآباد نیولې تر کابل او تر د افغانستان څلور دېرش ولایتونو کې دا مثالونه موږ لیدلی شو چې دا ټول زورواکي چارواکي او مسؤول اشخاص په دې ټولو خورده برد کې دغه ده شامل دي او دغه پیسې ایفمل کېږي نو بنا څنګه به یو څوک د خپل زړه غوښې واخلي رغه خو واخلي چې دا غد د ژوند د اقتصاد سره دغه نه لري دا سمون نه لري او واخلي او تعالی په لاس کې درکې او ته واخلي په احمد او محمود او کلبي او مقصود باندې پاغه اشخاص باندې تقسیم کی کوم چې د هر لحاظه مکمل دي د هر لحاظه مسؤول دي د هر لحاظه تکمیل دي هغه باندې تقسیم او د غریب بشره د شمنه اخلي دغه کې دا د غریب ډوډۍ اخلي اته په خیل نه دغه نه اخلي لاس نه اخلي دلته چیزه غواړم ورته اشاره وکم هغه دا چې زمونږ رئیس جمهور دقیقا چې ډیر ښه دغه کړی دی په نورو برخو کې ډیر ښه پرمختللی دی ولې دپاره دغه برخې ته خاصه توجه چې باید کړی وی اغست خاص توجه نه ده شوې نه رئیس جمهور کړی نه د وزیر صاحب مالیه کړې ده دوی دواړه همیشه د امریکا د دید نه د امریکا د خلکو د اقتصاد د خلکو د اقتصادي سطحې د لوړوالي متناسب چ الته کوم مالیات کیږي وځي کیږي امر مدغه مالیات معنی دلته په افغانستان کې تمرکز کوي دا په دې رقم دي چې په افغانستان کې باید خلکو همدغه شکل مالی مالیات واغسي ال دا چې الته خو امر شي سولتون د خلکو لپاره مې الته خو د خلکو ژوند هم مسوند دي الته خو د خلکو صحت هم مسوند دي الته خو خلکو لپاره کاروبار هم شته دي الته خو د ټول زمينه مسایل دي دلته د خلکو لپاره څه مسایل دي کوم زمينه مالی دغه کې دولت تاکید کوي فشار راوړي باندې چې دغه سولتون موږ د خلکو لپاره ایجاد کړی دي مقابل کې د مالیات واغسه مالیات ډېر خبره دا غسل چې مالیات چې ونه شي وطن نه جوړیږي ولې مالیات د پرم یو سیستم یو میکانیزم پکار دی هغه میکانیزم چې دغه پالیسی ساز اداره دغه کوي دغه پالیسی ناقصه پدې ده چې د خلکو اقتصادي بیس د خلکو اقتصادي ژوند مطالعه کړي نه د خلکو حالات مطالعه کړي نه او دوی په خپل خوخه د بند کوټو په داخل کې ناشتي او یو شی دغه کړي رسم کړي او هغه کاپی کړي د خارج نه کاپی کړي د خارج نه راوړل هغه جوړ کړي او په افغانستان کې چې د افغانستان د خلکو حالات د کسنګ چې مرګ او ژوند د صحت برخه د ژوند برخه او د اقتصاد برخه او د نور ډیرو پاسونه چې په دې دغه کې د وطن کې لري اندغه چې دې ته موږ دغه کې توجه وکړو چې مالات برخه دي موږ یو ډیر بد دغه ترخه تجربه په تیر کې د دریسه جمهور د دغه په اړه د مخابراتو د ټکس مالیا چې ټکس تر ټولولو لسته ده مالیت ټولولو چې ډیر نه جایز عملو د دې پرم دوی دغه د پالیسی سازه موږ په هغه وخت کې مولای چې دغه پالیسی غلطه ده دا پالیسی د خلکو د ژوند متناسب باید جوړ شي غریب نه باید په یو اندازه باندې مالیات واخلي چې دغه نشي لکه په لوړ سره دغه نه بل اندازه واخلي دغه نه بل چا سوال نه کوي چې دا بس څنګه خبر دغه شي تثبیت شي مالدار دغه نه پته چې دا خبره ده دا مصرف نه دغه کیږي دا مالیات د هیڅ مشکل نشته
اگر څوک چې 50 روپۍ یا 100 روپۍ په ورځ کې دغه د پمیش کې کریډیټ کارت مصرفوي مې حالت مالیات ولې ځخلي هغه بیچاره خو دغه دغه وسه ده چې یو غریب بیچاره زوی کوي چې وظیفه لري یا دغه د جوړ نه جوړ یا د مړي ژوندي او الله والله غواړي چې ځان خبر کړي ته دغه نه دغه اخلي مالیات اخلي هغه څوک چې د ورځې 15,000 او 6,000 تر 10,000 افغانۍ پورې مصارف لري دغه نه به لس فیصد مخله ته هغه 50% مالیه واخله چې قصور دي هلته ووځي هغه ورباندې بزنس کوي هغه ورباندې کاروبار کوي هغه ورباندې تجارت روان دی هغه ورباندې ژوند جوړ دی هغه ځې نه هغه هل طرف ته به توجه وکړي دې طرف ته توجه وکړي دلته دغه پیسې چې تر اوسه پورې په دغه د رئیس جمهور د فرمان په اساس باندې دولت دغه په خلایانو کې پلی شوي دي د خلکو قناعت نه دی حاصل کړی او هغه په دې معنی باندې چې په ډېر تاسف باندې دا خبره زما نه ده دا د خلکو خبره ده او زه به د رئیس جمهور غوږ ته ورسوم په ډېر احترام سره چې رئیس جمهور د خلکو آواز دی چې باید تاسې واورئ او دا خلک داسې وایي ستاسو په مورد کې خلک داسې دغه کوي فیصله کوي چې د غریبو خلکو غوښه تا په یو څو کسو باندې هغه څو کسه چې چې ښه پرسېدلي دي ښه سرمایهدار شوي دي خارجانو هم ورته پیسې ورکړي او دغه بزنس او کاروبار د خارجانو پیسو باندې هم شروع کړی دی او تر اوسه پورې روان دی هغه تنور هم په دې باندې چاپ کړ دا یو خبره او دویم دا چې دویم اندېښنه چې دغه لري د ولس لري په تېرو کې رئیس جمهور دپاره خلکو په ډېر اخلاص باندې رایه ورکړې دي رئیس جمهور هغه چا چې تا په د کمپاین په خاطر باندې پیسې ورکړي یو روپۍ د کمپاین په خاطر مصرف کړي دي ټول په شخصي ژوند کې اچول شوي دي او خلکو بې درېغه رایه په خپله اراده باندې او په هغه مسلک باندې چې د وطن او د خلکو په مقابل کې درلودله تاله پاکه رایه درکړې ده ولې اوس خلک په دې فکر کې کوي چې فکر کې دي چې دغه پیسې به د سبا ورځ دغه د انتخاباتو لپاره بیا دغه کېږي راټولېږي او په همدغه ادارې نه په نامشهور ډول باندې د انتخاباتو یو کاروباری په توګه ستاسو نظر دغه اوسنۍ مالی څومره د دې وړ چې کاروباریان د هغوی وځي او څومره مثبت لور ته روان دي او کوم بد اندېښنې دي چې د کاروباریان لري په دغه برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ولرته تاسو کاران تاسو سلام علیکم علي سیب د مالیات ولول خو زموږ په افغانستان کې اول هیڅ قانون نشته قانون موږ نه لرو ده هیڅ شي قانون نه لرو اسې په نوم کتابونه چاپ شوي دي او د دولو څخه پراته دي څوک یې ګوري او نه پیږي قانون د مالیې جګېدل خو دا د دولت کار ده لکه لن پروار صاحب چې ویلي چې دا خو زموږ د اقتصاد او زموږ د بهبود لپاره باید وشي چې دولت یو څه جوړ کړي او شی وکړي خو دولت دغه پیسې چې اخلي د دغو پیسو که لږ برخه یې حکومت ته ورکوي ورکوي که نورې ټولو جبونو ته ځي مثال په توګه یو جواز شاروالی ورته ورکړ هغه چې راشي ورو که د پیسې ورکړې تر ته 2000 لیکي یا 1000 روپۍ تر ته لیکي که دې ور نه کړې تر ته 5000 6000 روپۍ 10000 روپۍ هلته خپل هلته دوی اخلاص او د تا د اخلاص ته ګوري دومې بل مستوفیت شروع کړي دي چې هغه صنفي دغه دي د جوازونه دي سنفی جواز بیا سره کمی چې مالی هم در کوما ټیکټ هم در کوما مال هم تولید هم شل کو بیا راځه په سنفی جوازونو کې کېده هغه در نه سنفی جوازونه غواړي چې په بازار کې ګرځي او ورته چې شي نه کوي دکان کې دې څومره دي پلان یې کوي چې کوم څه پروت یو شی پروت دی 5000 روپۍ نه بانک ته ورکی نه بل ته ورکی دی بجټ کې واچي نو کو بوله کلیک کولی نه کړی او کاغذونه سپین کاغذونه ورته ورکی شي کې مالیه خو بده زیاتیږي د تجارانو بزنس ولاړ ده کار نه کوي بلانسونه جوړي اول ته قانون ورته جوړ کړی چې په درو میاشتو کې بیا بلانس ونه کې پتا باندې راځي هغه څوک خبر څو نه خبره چې کار به پرځي ورته یو لک روپۍ ځای وکړه نو مالیات خو په دې ځای دي چې مالیات ته په زوره په غصب په ناروا باندې ټولي دا خو پیسې خو چې دي دا خو داسې نه کېږي چې هلته به موږ چې شوي دي چې تا دا پرېکړلې او تا ورغلل او ته لاړې او دا شی وکړې نو مخلوق په دې باندې بتنګ دی چې د 5 روپیو کار نشته نن که تاسو فکر وکړئ څلوېښت کاله افغانان په دې سوال باندې لګیا دي که په پاکستان کې هم راسنونه وو که په افغانستان کې دې هم راسنونه دي نو دا به څه شي جوړ کړي او مالیه به د څه شي نه ورکوي ته دې ملک ته کوم یو کوم فابریکه راغلله دې ملک ته کوم شی راغلل خو دا 15 کسان دي دا دې ماړه کړل په خېټه دې وکړل تیاري هم د دوی دي جنګونه هغه هم د دوی دي موټر هم د دوی دي پارتوانان هم د دوی دي د ودونو محلونه هم د دوی دي د چا دي نور څوک لاړ چې هلته دا غریب ولس څه شو کې چا ته وزاړي
کو کومندانی تلار چی هغه جناوري کوله تلار چی دو پنځو ورځې ورته پروت یې هغه په جنگو باندې لګیا یو چې جنگ نن د نن مې نظامي غونډه ده پرون مې پلان کې غونډه وه دغه غونډو ته هغه کمیسونونه جوړي او کته پورته کوي هلته پښې ورته دربوي او نور کار نه کېږي درېیمه خبره بیا چېرته لاړ شي که څرندوالي ته لاړ شي هغه تر ته ما وظیفه نه ده د بلل که محکمې ته لاړ شي وایي دا زموږ کار نه ده موږ صلاحیت نه لرو مشکل د افغانیان ختم پراته دي او مړه یې کړل څه چې ورسره پیدا کړي هغه دوی تر واخلي او په جبوی تر وکړي که هغه مالیه د ما سره حساب وکړي او د دوکاندار سره حساب وکړي چې په دالسو یا پنځلسو شپاړسو کالو کې یې پرې کړې ده نو افغانستان ته خو یو لیست برابرسلی وو چې دومره د پلانکي ولایت نه د دوکاندارانو نه دومره ټولې کړې دي راسي په پیسو باندې پنځه دي تاریخ پنځه دي غته ورکړي که حکومت یې ورکړي که ولې نه کړلې هلته یې خپل بنګونه وهغه لمبرې ورته جوړې کړي دي پېغو ته اچوي حکومت خو نه دي ټیکس زما د پاره خو موبایل په دې ملک نه و لازم چې ما ته یې موبایل جوړ کړی اول مې عادي تلیفونونه جوړ کړي وو لاینونه مې تېر کړي وو خم مصرف یې کړي وو پاس لېږ ده دوی خو ټېټې زده کړې وکړې له پاسه نه راکوزېږي او ځینه نهشته او پاس حتی چې نوغه دي دوه جې کوم شی ما کړي دي کوم شی زما شته شپخانه جوړه کړي مالیات او شوینه تر اخري مریض چې ورته دغه له مریض نه کاږي دا خو ټول په غسل کې لګیا دي دا ټول په ظلم کې لګیا دي دا خلک چې کیږي رئیس جمهور په دې باندې څه کوي وزیر د مالیات د سفیر د امریکا و راځي و سفیر د دې کې نه کوم بده چې د سیاو کړي د چاته وړل د پارلمان ته وړل چې دا شته ده خو دا هغه کومه بده چې هغه کې نن مې زیاتوالی کړی په چه کې زیاتوالی وکړ کوم واری دا سړي راتلې دي چې وکړي خو د خلکو نه پیسې په زور او په خاصه ټولې کړي او د دې کې واچول ته داخل سه باندې خلاص ده څه فکر کوي دا مالیات زیات چې خلکو نه اخلي کنه د مالیات په شکل سره نه مصرفيږي ملي او د کې جمع کیږي مشکل به کوم ځای کې مالیات هیڅ چا نه وخت لري شي چې کار وکړي یو غریب چې بیګا سوال کی او بیګا کورته ورځي شهروالي ټیکسونه مو سي سره غلې د پیغو باندې جکړې دي هیڅ څوک صفای نه چې پرې کولې په یو کور باندې لزر او پنځه لزر روپۍ دا څنګه پرې کی هدي کور یو نه نه جوړو جن دا چا کړی د مو سي چې کړی نو مو سي څه څه کوم ته دې څه دې پاره دلته نه شهروالي دا بازار وګوره دا څنګه شهروالي د ټیک ټو دی ماریا ټو دی د بازار ته څه حل ده چای سي تیرې دای سي د دکانو مخه کبابانو چې مو چاین اکسازانو بلا بتر نیولې ده او سره کرشکو خلکو دوه نیولې ده دا زنانه دا شی وکړي سبا ته یو مثال که دا بازار ور واخلي دا بازار ور واخلي او د خلک کې څو شو وسوځل شي دا یې په یو سره کوم راځي ته پی خوشایدان چې په قروشه کې دا کار وشو کله چې ور لګیږي به اطفای لار نه وځلته لاړ شي ښه نو چې اطفای نه تا پورته نه چلی چېدلی شی نه چلی چېدلی دغه دکان او دغه پارتمان به دا مصارف او څوک به څوک مسؤولي چا ته بیا ورشي ځینې دلایل لري ښاروالۍ او ځینې ادارې هغوی وایي چې موږ مثلا د خلکو مشکل ته په کتو سره ځینې پرېکړې کوو چې روزګار نشته او یو چا ته د ښاروالۍ تعمیر دی چې ورته خوځې کړی ده بکریات راخلې دا ورنه باسه دلته بې روزګار پیدا شي که بم راشي شل پنځوس د ادې دکانونه دي پد او کوز ورته جوړ نو ته شهروال په دلې ته څه کوي په پارتمان کې چې د خلکو رواز دي جوړ کړی دا ته تنخواه اخلي او میوې او پیسې او بادام او شوینه خوري او بازار د ګردو د لاسه او د بوی د لاسه ور اخیستې کوم نه لیدای جوړ کړی دا ټول نه لی بند دي او چې باران مو شي لاره بند شي او په سره کوم نه دي سره کو نه ته خراب کړ کوم سرک سره جوړ دا هغه ته جوړ کړی دا ته د پیسې او شوینه چې ټولې چی څه پکې دا خلکو د جنګ خلک پیسې ورکی دا وشه کده خلک پیسې نه ورکی یو څه کنه خوشو کړه پیسې ورکی یت څه کم نه پرګی په هر کم تر اخلي ک نور تر وانه اخلي دا د خپل جب پیسې خو تر اخلي هغه تر اخلي هغه خو تر دی ورته چې کړه نه کوي واسکر در تر اخلي کم پلان کوي کو کته کو پورته شاروالي نه سرک چې چیرته سرکونه چې جوړ شوی ټول خراب وسول چا جوړ کړی پیسې وړې صفائی د ورسه په بازار د سي بازار هي آیا دا غدا چارواکي چې بنا ستاد دا شرم نه لګي چې دغه بازار دی چای کشر ملره له نه داخو خپل کور ده نو ته چې خپل کور خرابې نه ورو بیا به څه ته د بده خارجانو د نور په سلسله باندې خپل پرګرامونه کوي کله چې مو چې څه شای راځي تور مخه ته په سوال باندې اول نه منته څه پکې ورس خلکو ته ولاسته چی شي نسته وګو نه لري خلک کوی ګان نه لري خلک مو محاصلات نسته شای نسته بده ولاس په څه کې څه نه کاله خیراتونه په خوړل څلوي کاله پندوس کاله د خلکو خیراتونه په خړنګو ته پیسې کوم کی دا وې دا سوالګر د خدای په کار کا کار دا نور کې سبګر ورسه د چا نسته تر څو کوچ بلاس کې نیولې کې څوک ورسي ورغلي کې نیبه ګټه بل ور د میاسې پر کېږي بیا په راشي سین پی جواز راکا ما شهروالي جواز راکا هر یو راځي دلته په ولما نه کېږي په پاروس کلا بل کلمات شهروالي جواز مونږ نه پر راغله درویلې ګل ا انجینر چې هغه و درېسو
نو ما ویل دای چی شیدای وای دای سین پی د نو ما رزه سین پی څوک زما شرکت لرم د شرکتو می پیسې درکړي مالیا دی ورځ ورځ در کوم شهروالی علی ته نه خلی بیا مر اخر ا دې د سین پی جوازونه رانه غوړي رو مې نو لاسونه می بوت له ورو د خلکو خلاص کوم شهروالی تر چور اخلم ا انجینر ورته ویل چې دا کارونه فری ده ولاړسه دته یو دسه تکلیف جوړ سوی دا چې د نو د دکاندار په حالات کې شهروالی د دکاندارانو ته صورتي دکاندار زما مخ ته کې څوک نه درېدلې خو شهروالی ورته ویل دي شهروالی هغه دکاندار ته پیسې ورکړي دي دغه خلک له پیسو له دکاندار ته راخلي دا خلک ګرموار او شوی نو کته او پورته څوک ترې دی نه چې زنانه نه چتللې سبا ته د بازار ور واخلي خلک شي شي بیا به څنګه کوي د دې چارواکي به څه جواب ورکوي ولې نه چتللې دا رښتو تجارت یوازې په ننګرهار کې وکړي نو مالیات راخلي نه ډریور د پنځه کلن او څلور کلن ووټ کې دي کې کېنه ولې دي کې چلی نه په خپ دي کې نه په بد دي کې کله دلې زغلي کله دلې زغلي لار بند کوڅه بند سړک بند پیاده رو بند چی شي پکې به دې مر پاني او مالیا خل مالیا جاتو په چی شي دي زیات کړ شرم ولر چې ته داسې مرګ نه خلکو نه غا خلي دا مالیا او شوینه تر اخلي او کار نه ورته کوي مرګ تر تکه دي چې مرګ مړ شي او ورځي الله هغه کارونه چې څوکي لته زموږه دا شي دا چې زموږ چارواکي هیڅ کار نه کوي خالی هغه پیسې چې دایدا ټولې او بیا د شمه دي ستو مې کړې روزګار کوم طرف ته ونده چې د خلکو روزګار په طرف ونده ښه تر ونده روزګار په صفر هیڅ څوک هم کار نکړي چلا چې خلک دا دي د دورې بیلانسونه یې اخی او کار نکړي هغه مالیا څومره خلک غیزمن کړي چې کاروبار نه خلاص کی دا د مو بجات اخلي کنه هر یو راځي تر اخلي مالیا د مسلاسه مستوپ یاده چې هغه به درته جوړی کړي چې وګي وو تر اوځي د بازار نه نیولې بنا به خلک څو کوټه سیم پیرا کا څو کوټه لا کا دت مو لا په لور سره شوې نه برایدا تر اخلي خو یو څل سره جوړي یو کا خزونه چاپ کړي دی راخلي څوک چې دا چې کار کوي مالیا جاتی یغه ته ورو ده مرزي یغه ټول شهر ګوري چې تا دومره قیامت او شایسته بیا ورته چک بن بن ورته یو دی ورو ده په بانک ته ملي نو نه دا چې دې بجب باندې او ته بانک ته ملي ته تومره بزرګې چې دا پیسې ته اخلي او بانک ته اچي که د بانک ته نه نه اچولې نن به موږ هیڅ څیر کاروبار باندې جاتو کاروبار نشته دکانونه سرایونه چټل د خدای په کار کا کړ څوک کار نه کی کی شي نه کی کی تر اخلي یو دکان د چې ورته وبې سره باندې راغورځي واچو 5000 روپۍ 5000 3000 4000 دا تر ټولي دا څومره دکانونه دي دا خو بازار هاو دکانونه دي په مليونه دکانونه دي واجب چې لار وات غیر قانوني غیر اصولي غیر اسلامي پدې ملکی حادثه روانه مرانه کوي څه دا له واسطه تاسو راځو په دغه سوال حرکت په دغه حرکتونو سره چې مثلا نړیواله ته یو څو خېجه موږ دغه خپل وایت پورته کړی دی او موږ لګي مالیات هم ټولو کار به هو طرف روان دي څه فکر کوي د ولس د وینو او د غوښ نه په استفادې سره نړیوال ته قناه ورکو دا به څومره د نظام د پایداري لپاره موثر وي وګورئ عالمی صاحب نړیوال خو همدغه غوښتنه او مطالبه هم ده موږ اوس په دې نظام کې د سرمایداري طرف ته خونو شو ولې من په مغه طرف باندې یعنی روان خلک یو انداستم زما مغه طرف ته روان حالت کی چې من باید امر پیخي باید کوم څه کوم چې سرمایدار ټول نه کی او د ژوند د مزمن د امغه ژوند سره دغه شی باید عیار شي خو که اوس دا وایو چې دا ول کیږي خو په دغه ټول دغه څه ټول نه کی دغه مرواج سیستم دی چې غریب باید غریب او مور باید نور هم مور شي غریب لا غریب او مور لا مور دا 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 د دې څه اصول دی نو په همدې خاطر باندې په لومړي قدم کې هغه بی دریغه کومکونه د همدې باندې درلودل چې یو تعداد اشخاص او افراد بی دریغه مړکی او دا پیسې د هغوی جبون ته لاړ شي چې هغوی مړک ورورسته او دا یو تعداد اشخاص جبون ته چې 100 روپۍ رسیدلې وي دا وزغې نه بیرته څنګه راټولې کی دا د راتلولو حالت دی نو موږ ځکه په دې باندې دغه کو دا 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 جوړه فرق کو په دې خاطر کو چې یو طرف نه هغه راکړي پیسې رانه بیرته راټولای او بل طرف نه د کاروبار زمينه هیڅ نه دا دغه مناسب نه دا برابر نه دا جوړ نه دا ورستر بلې درو کو طرف ته دغه خلک روان دي مخکې څه پورته ولې اشاره وکړه چې یعنی مالیات باید دغه نه د تجاران نه باید واغستل شي هغه څوک چې کاروبار کوي دغه پیسې که د تجار نه مالیه اخیستل کېږي که دکاندار نه مالیه اخیستل کېږي ضروري ورته دغه نه وځي خو خدای که به هیڅ تجار هیڅ دکاندار زه خپله په دې کې شامل یم
چې زه خپل دغه مالیه د خپل جیب نه ورکوم د دولت جیب نه ورکوم ځکه ما مله چې هر څومره دغه مالیه زفه کیږي امغه د فیصدی لوړی یلته او ولست دغه کیږي بوزي نو ګرام به درې غو پیدا خبره زه واځي کوم نه کوم چې دغه مالیه که په تاجر ځتی کیږي چې مې نه شي که په دکاندار ځتی کیږي چې مې نه شي دا ټول سوري دولت نه شي نو رئیس جمهور باید د قبل میز په توجه شي چې ولست لپاره یو خدمت کوي او د ولست دي حالت نه پیدا وبسي د فقره او د بدبختی حالت نه پیدا وبسي بل خبره چې کومه ده منګه مالیات پر ټولول کې هر کال به دې عمل کو یو خو هر کال مالیات ټولو دا زموږ حق ته دولت حق ته چې به ټولې کې په هر کال کې به موږ توقع دي کو چې لاته به یو لس فیصد شل فیصد د شپږ پورې مالیات دې کې راشي دا فرصت ولا شي ال دا چې د د د د کاروبار حالت مخ په رکو د غیر رکو روان دي نه په ثبوت باندې یو ځدی چې کاروبار ثبوت کی سقوط کړی دی نو بنا داسې حالت کې توقع د دولت عمده باید اوسېږي چې په دغه حالت کې لاسنیوی وکړي دغه د خصوصي سکتور دا دکاندار او یا کاروباري دا په خصوصي سکتور یوه برخه ده تاسې دغه ته صنعتکارانو ته د درې کالو پورې مالیات معاف کړه امکانات هم ورته برابر کړه معاف وکړو خو دا دا خو مهمه برخه ده که څو پورې چې د خلکو ژوند ښه کېږي د هغې پورې لازم ده چې د خلکو دغه وشي لاسنیوی وشي بل څه چې زه غواړم په دې کې یاد کړم هغه دا چې نړیواله ټولنه هغه لازمه دغه د ونډه په دې ارتباط باندې ولا قمنځي په دې ارتباط باندې نه لري کوم چې باید د ولس باندې یو رحم کړی وي او د دولت سره یې په شریکه باندې داسې سیستم میکانیزم او پالیسي دغه کړی وی هر کړی وی چې خلکو ته یې یو خیر رسېدلی وی خو برعکس نه بین ملي ټولنه او نه اوسنی نظام زمونږ د دې علاقه مندي لري او بس یو مسله غواړم مطرح کړم هغه د ولسمشر کرزي د نظام لاپروا حرکت یو شمېر منتقدین وایي چې هغوی په دغه برخه کې هېڅ کار نه کوو دغه مالیات چې اوس مالیو ناڅاپه وضع شلو خلک یې دې ته اړ کړل چې هغوی چغې وباسي او فریاد وکړي مخکې لاپروا چلند کېده په معیاري لحاظ سره ول حرکت په کار ده چې نه لاپروا اوسي او نه چې د مثلا دغسې یو حالت چې اوس مهال ولس ورسره یا مثلا کاروباریان ورسره مخ دي څه ډول مالیاتي حرکت پیدا شي منګه مخکې ویلی چې موږ درې نوه مالیات لرو یو ثابت مالیات یا هغه مالیات دي چې عادي دوکاندار یې باید هر کال باید دغه کې ده که لس زره وو لس زره که پنځه زره وو پنځه زره که شل زره وو شل زره یو مالیات پر عایدات دي چې څومره چې عاید کوي یو څوک ګټه کوي دا ګټه په تناسب باندې دغه ورکې ده دولت هم ټیکس ورکوي یو څه فساد شته مخکې چې اشاره وکړه چې کله یو څوک ځي دغه مسایل په اړه کوم څه مسور دغه مسله خبره کوم نو اوس خو زه لومړی غږ په خپل ولس مالیکوم خپل دکاندار مالیکوم خپل د تاجر مالیکوم چې دغه شل زره مالیات چې ته په پنځه لس زره باندې بدلای پنځه لس زره بدلای او دوه زره دغه په روین ماګي کې ورکې مامور ته پرونه مګي ورکه امغه شل زره تابل ک چې اې د دولت تلر شي او بیرته پتا مانی بیرته مصرف شي چې یو طرف نه دغه څنګه دغه باور خلاص ساده چې بل دغه تاجر دکاندار څنګه باور پیدا کی لاس پلاس کار پیسې نه خزر کی یت تمه توقع نه شي دا بانک ته ځي شخصي جب ته ځي څنګه راډ ورکول شي موږ خلکو ته او من خو اصلا په دې باور یم چې اغه طرفه چې دغه تبرکل کیږي دکاندار تبرکل کیږي د دې په طرفه پاساس باندې دکاندار مسولیت او مکلفیت دا چې دغه مستقیما بانک ته وي شو پیسې په بانک ته کیږي کله چې خزانه ته پیسې ته ویل شي نو موږ باور یو شي دا پیسې به خامخه د خلکو په دغه باندې په ګټه باندې هغه د بهبود او پرمختګ په خاطر باندې هغه کیږي مصرفيږي دا زموږ یقین دی همدغه طریقه ده دا چې رئیس جمهور د یو نوی کود او درې نوی کود نه په اخلاص باندې نه ډول په هر شکل باندې زمونږ وکیل د پارلمان د خدای لپاره وکیل د پارلمان زمونږ د رئیس جمهور ځي د دولت د مالیاتو نه خیر غواړي ماته پیسې راکړي چې زما زوی مریض دی دغه ته وړو مه نه وړو د خدای لپاره زمونږ وکیل د خپل کور د جوړېدل په خاطر باندې راخه د تحفظي دی ول جوړېدل په خاطر باندې په پنځه میلیونه افغانۍ او شپږ میلیونه افغانۍ د دغه نه د دولت اخلي چې زه د دغه امداد کور جوړول کله چې ته ځان د پر تحفظ کړم د دولت دغه د خلکو د مالیات نه اخلي سرمن د خلکو نه ویسله توقع زمونږ دانه چې مالیات کله دغه کیږي د اخسل کیږي د خلکو د اقتصادي ژوند درون مطابق پیدا غسول که چیرته د خلکو په ژوند کې تغیر راغلی بهبود راغلی تاسو یو لس فیصد پنځه میلیات پنځه فیصد یا لس فیصد مالیات سره جی کوي که چیرته نه راغلی دا مالیات ټیټ کوي وګوره ساده مثال تاسو
من یو کور په دغه کې په ننګرهار په ټول افغانستان په هره برخه کې د کړي سه پوخ کې یو کور په زر ډالر باندې بکراو اته تر دو زر او درې زر پنځو زر پورې ډالر پورې کراوا کړ ولې کله چې حالت د ډاکټر صاحب اشرف غنی دغه تر هغه موقف تر هغه کورونا زرونه په سوونه باندې تبدیل شو صحیح کورونا کرایګانې د زرونه سوون ته راغلې ولې راغلې خو هلته د خلکو اقتصادي وضعیت خراب شو اقتصادی وضعیت خراب شو کورونو دغه ورته کرایګانې ورته راټیټ شوې موږ داسې وایو چې خلکو اقتصادي وضعیت خراب دی مالیات هم ورسره د واقعي متناسب ټول کړه دا چې مالیات جګې او د خلکو اقتصادي وضعیت نور هم دغه کېږي ده ښکته زور کوي بنان پالیسي ساز ارګانونو باندې مې غږ دادی چې تاسو ځان له پالیسي ساز ناست یئ تاسو په خپل په ذات خپل کې هر پالیسي ساز ارګان په ذات خپل کې یو اجرایي قوت دی او هر اجرایي قوت په ذات خپل کې یو پالیسي ساز ارګان دی دا چې اوس دوی بیا د دین یو بل نه جدا کوي یو دا یو بل باندې پړه چې دا ولا ز په پالیسي دا د پالیسي جوړوم او دا اجرایي وګ نه دی کای اجرایي کدا ته پالیسي جوړې نو به د دې چې اجرایي دغه لاندې ځن لاندې خیر ولا ځل راټولې کې ټول دغه ځن لاندې ولې جلسې جوړوي ته خو اجرایي ورګان دی ټول وزیران ولې د جمهور دغه لاندې راټولې کې د حکم لاندې جلسې کوي د اجرایي ورګان ترجمان لاندې خو اجرایي ورګان دا چې په د اجرایي ورګان په خوا کې بیرته ته پالیسي سازې دا جوړه خبره ده کای په حقیقت کې دغه پالیسي چې جوړې باید تطبیق کړي تطبیق لپاره وسک کول پکار دي ته باید د ټولنې حالات مطالعه کړي کله چې د ټولنې حالات مطالعه نه کړي دا غي د پاره ته معلومات نه لري دا غي د پاره ته امکانات نه لري دا غي د پاره مطالعه نه لري ته خلک ته خلکو مرسته تل نه وشي دا غو غونه د اواز نه لري ته پالیسي نشي جوړولای دا پالیسي چې ته په کوټه کې دنه جوړه او په خلکو ته بخې خو نشون دي تطبیق نشون دي پرون یو چا دغه مواد مخدر په ارتباط باندې دغه کوله خبره کوله په خدای مې ته په خدای باور وکړ چې زه رئیس جمهور یم او زما وزیر اعلان کړی چې زه رنیم له نفوس زما په دغه مواد مخدر باندې دغه لري مفتنه ده په خدای چې دغه وزیر باندې اعلان کړی وای زکه چې یو تر مې ته پالیسی سازي بل تر مې رنیم له نفوس د افغانستان په دغه باندې گرفتار شو په مواد مخدر باندې گرفتار شو ستا پالیسی ماته چی را موجودیت سم چې شباب مو شما تر کړ ستا پالیسی چې په دغه کې وښنه ته بخي مواد مخدر ورسره بلی دغه کې زیاتیږي د دې ځاتو درو دلیل دا ستا خامو پالیسی ده مانه کړل پاسه ایسی برازو تاسو ته په مجموع کې تاسو نظر ولت څنګه آماده کېدل شي په خپل خوخه باندې مثلا خپل مالیات ورکی او مثلا او کچر دغه سي فشارونه چې مثلا کاروبار نیوي فشار زیاتیږي او عاقبت څه ویني دولت ته پر دولت سي دا کمپیوټري غلي لري نه کی دا ټول کمپیوټري غلي دي او کمپیوټري جوړ کړي په مخ کې به یو اساس او شی موجود نن چې د کمپیوټر بټن وي ټول نه کی پولیسانو په امریکا کې موږ واغه ورته ورکه په ټول انتخابات ناری وي چې موږ په انتخابات پولیسانو خراب کړ دا کمپیوټری غلي دي په پیږي وي حالات باندې راځي هغه په کمپیوټر کې 55 کې ځد کې 500 ته ورسي یو د فار د دوه خلکو فالسي چې دا د خارجي پالیسي ده خو د افغانستان په پالیسي کې دا پالیسي نه چلی خارجي پالیسي تعلیم کړی دا خارجي پالیسي بو لوړې ځکه کلی کلی دي افغانستان کې ما چې څه کړی دي زما د افغانستان یو لسانس چې خلاصې څلور خوې د افغانستان نه فزنی تاسو ګورئ چې لو تلویزیون پر پورتنه تر وکړه چې حسوب کوسوب چې د زده حسوب په کوسوب باندې نه پیږي نو د په لسانس هم د روان هم د پښیم کې زما اول تعلیم په صفر درجه ده دوم زما د وطن اقتصاد په صفر درجه ده دریم زما په وطن کې امنیت نسته ټول جنگونه دي مرګ ده جنازې دي بل شي نسته کې او دوه به سوادانو چې دلته متناسي او دا د خپل وطن په عزت او په قدر باندې نه پیږي او دا به تر اخیر ته 15000 او 10000 او 6000 په حکومت یې ویلي کې کوي نه لګي سپیرو کاغذو باندې اخلي پس سپیرو کاغذو باندې ولی هر سړی خپل عیدات ځاتی بده کې وایي چې زه تختم یا د شه نه وایي چې ما وطن ده بیا به یو سړی راځي په ویلان کې ورته ټول بخلاص علت په دې کې دا شاید چې دولت غواړي نو زموږ باندې پردی جامې په یو بل چا باندې نه دي جوړې زما جامې او د خارجانو د جامو فرق ده زه نه سم غوښتل چې هغه جامې واغوندم زما د وطن ځانته عنعنات دي زما د وطن ځانته کلتور ده زما سره تاریخ کې پروته قانون کې پروته چې مالیات څنګه ورکړی شي یو ورې د مالیات جواز ورته ورکړم بیا سنفي جواز ورته ورکړم دا څه رقم سره په دوه واو کې بزون کوم په منځ کې پاس ما سپنګوي کې
دا او عقیب څنګه ونی روزګار به کوم په خلاص شي خلک وڅې چې دا نظام چې کار ونه کی دا خلک چې جواب کې پیناستي دا نظام نه جوړي نو سول راځي دې ملک ټول په تنګي کې منډي دا خلک چې بده یو خبره دا شي نه ده دا خلک په ولس باندې زور وستلی دا چې ولس په تنګ کې د خارجانو باندې شي چې ولس په تنګ کې تنګي او د مخالفینو سره یو شي او نه اندي زیات شي هغه خپل مبادل تخپل مایا جونسی یوه دې پاره تاسې پرشای پکاره خو دې موږ داسې څوک نه ستو چورتوي نه د ما وزیر نه زما رئیس جمهور هیڅ څوک هم زموږ د ما په واکې نه دي نه د دې ملت په واکې دي که په واکې د ما څنګه قانون ده زه اسلام او افغان دا لري کوم درنه چې جرانه جوړه دا د ما د قانون ده دا د چا پالیسي ده دا به یو چاورتي دي چې دا چې وکړه جاجاره جمعره جوړ شي وکړه پورته شي او خلک په جنگ راخته شي یو له بل سره ونی کلی یو جنگ نه سرو دا زما پالیسی نه ده هم اسلام میله هم افغان نو زه په دې باندې په ما باندې دا خلک څه شي کوي زما وکیلان کلی دي دا خو هغه پردي جاسوسان وکیلان دي چې په دې کې نه نیوتلي دي او د ټولو خارجانو سره سپارښتنه مو سره څه وایي تر څو مالیاتي سیستم یاري شي چې تر هغه وخت پورې دا چې افغانستان د خارجانو له منګولو نه خلاص نشي هیڅ نه جوړي مننه کوي خبر سره مننه کوم پروګرام تر راغلی دا شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو خبرونه دا وزمو وسنی خبرونه تر اتلنګ بل نوې خبرونه چې بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تاسو په لوی او متعال سره تلاس فارو هر چیرې چې اوسې خاط بل علی خوشاله اوسې لوی لامو ملشه